سلام درنو لیدونکو، افغانستان لکه د نورو طبيعي منابعو په سیر خدای ورکړي او به هم پریمانه لري. ویل کیږي چې افغانستان په کال کې 15 میلیارډ متر مکعب اوبه لري سي له ډېرې کمې برخې څخه استفاده کیږي. شاوخوا 40% کې نورې تر ډیره استفاده نه ترکی یا گاونډي هیوادونو ته بهیږي. په تیرو 14 کلونو کې ډېرې هڅې وشولې سي هم د کرکلي په برخه کې او هم د څخاک د پاکو اوبو په برخه کې. د افغانستان له دغو طبیعي منابعو څخه هم استفاده ډیره شي، خو عمر پرمختګ سي تمه کیدله د کرنې په برخه کې او دارنګ د پاکو اوبو د رسونې په برخه کې نه درمسته شوی. او د افغانستان دغه طبیعي منابع هم بهیږي ګاونډي هیوادونو ته. نن د اوبو نړیواله اونۍ پیل شوله، یوه اونۍ په نړۍ کې د اوبو په ارزښت باندې او د اوبو په تنظیم باندې بحث کیږي. افغانستان کې هم دا لویه مسله ده، خو تیرو 14 کلونو کې حکومت خپله مرته اشاره کوي چې دې مسلې ته متاسفانه ډیر پام نه ده شوی. افغانستان اوس هم پریمانه اوبه سي دي بهر ته بهیږي او سترې پانګونې ته وایي اړتیا لري. که چیرته افغانستان په دغه برخه کې پانګونه وکړي لکه د طبي منابعو د قانونو په څیر باندې، افغانستان ته له دې درکه هم کېدی شي په سلګونه میلیون ډالر هر کال یا میلیارډونه ډالر ګټه ورسیږي که اوبه په انرژي باندې بدل سي او انرژي دارنګ په صنعت او تولید کې ځینې استفاده وسي. نو دینن د همدې اونۍ په بهانه باندې موږ دینن په خبرونه کې د افغانستان د اوبو په کابو کولو باندې بحث کوو. درانه میلمانه در سره د کانالیزاسیون او اوبو رسونې د ادارې مشر داد محمد بهیر صاحب او بل میلمره سره د کابل پوهنتون د کرنې د پوهنځي استاد شهاب حکیمی صاحب د خپل دواړو میلمنو ته خره غلاست وایم. بهیر صاحب، اس بل تاسو سره پیل کو د کم ارقام سي ورکول کیږي 15 میلیارډ متر مکعب اوبو په کال کې افغانستان ته اوس څومره نه استفاده کیږي؟ ډیره مننه. دا 15 میلیارډ متر مکعب اوبو خو اصلا چو برخو تقسیم شوی دی چاو پا مجموع که منگه دزمکه دی سر و بلرو او دزمکه دی لاندی و بلرو او دزمکه وسطی حالت که هم و بودی چه اغا پیساب ستاتیک لیوال یا پا هامج بورتوی چه اغا نیمه امی قصاگانی دی چلوانا برخ اخسل که دزمکه دی سر و با پا مجموع که چه منگه سنجولی تقریبا 55 میلیارد متر مکعب و بودی او دزمکه لاندی یا جواری و با چه اغا 14 میلیارد متر مکعب اوبه دی. دا په کال کې دی البته چې په دې کې موږ که ولاړې اوبه یا د ځمکې د سر اوبه یا سطحي اوبه وسنجو، هغه بیا 15 زونونه دی یا 15 اوبو حوزې دي چې هغه د آمو سیند ده، مثلا د کابل ده او نور هلمند ده او هغه مختلف ساحل لري چې هغه کې سرحدي اوبه شامل دي هم او د افغانستان په خپله دننه اوبه دي چې د ځمکې. نو د دو استفاده په مختلفو فیصدیو باندې ده. خو په زه ویلای شم چې ډیره کمه ګټه ځینې اخیستل کیږي، ځکه چې د موږ زیاتره اوبه ځین نورو بهرنیو ملکو ته ځي او هغه کومې اوبه چې تقریبا په مختلفو ځایو کې دي په مختلف فیصدیو باندې دي، له شپږو نه تر 60% پورې موږ له خپلو اوبو نه په مختلفو ساحو کې کار اخلو. هم کرنه او د څښاک اوبه چې دي، د څښاک اوبه له بده مرغه زیاتره د موږ د څښاک اوبه د ځمکې لاندې اوبه دي چې د ځمکې د سر اوبه که مثال کابل ورکوو، په کابل کې موږ 3 میلیون متره مکعب اوبه لرو د کال چې درلودیم د ځمکې لاندې. له بعد همرغه چې هغه اوس 3 میلیونه متره مکعب ته راټیټې شوي دي چې تقریبا وچکالۍ او غیر قانوني ګټه اخیستل د څښاک له اوبو نه دي چې دا اوبه موږ که په سټنډرد باندې برابر خلکو ته ورکړو نو د 1.5 میلیون نفوس نه زیاتو خلکو ته کفایت نه کوي، در حال چې په کابل کې موږ تقریبا 5 میلیونه وګړي اوس لرو چې ژوند کوي دلته. او موږ دا اوبه چې ورته تقسیموو تمه د څښاک لپاره کوم سټنډرد چې جهاني ده چې هغه اصول شوی در هغه ډېر کم هغه ټیټ سټنډرد ده یا نورم ده، له بعد همرغه په هغه حساب باندې نه ورکول کیږي. همداشان ته په دې 14 میلیارده متر مکعب اوبه که موږ دغه ټولې اوبه د افغانستان د ځمکې د لاندې اوبه چې مجاز حالت لري د څښاک لپاره ورکړو په دې اړوند باندې موږ تقریبا اوس د دو هغه که 100 لیتره ورکو او نفوس موږ دېرش حساب کړو دا تقریبا د 2 میلیارده په شاوخوا کې متر مکعب اوبه کې چې د څښاک لپاره کفایت کوي. اما هغه ټکنالوژي او هغه مثلا سرمایه او بودجه غواړي چې لغونه باید استفاده وشي او دا اوبه باید ورکړل شي خلکو ته، متابقي بیا هم د موږ اوبه ډېر دي چې هغه باید پاتې شي. خو په مجموع کې په اوسط ده او په کابل کې موږ ستونزې لرو. دا خو د غونډ افغانستان په سطحه دي چې په بعضې ښارو کې موږ بیا بیخي کمې اوبه لرو
په باز خارو کې لکه د جلال آباد، لغمان، ننګرهار، هلمند، قندار کوم کې سرحدات ته نږدې دي، د اوبو زیرمو ته نږدې دي، هغه ځله د ساتي اوبونه ځکه د ځمکې لاندې اوبه هم تقویه کېږي، نو هغه ځای کې بیا د اوبو سطح ښه ده. خو په بعضو ځای کې بیا مونږ چې هغه وچ ملکونه دي، هغه ځای کې وچ ولایتونه دي، په هغو ځای کې بیا ستونزې لرو. اوس په دې 15 میلیارد متر مکعب نه څومره نه دي اوبو د څښاک په برخه کې استفاده کېږي او څومره نور د کرنې برخه؟ څښاک هغه مونږ د ضرورت په حساب، لکه ما چې درته مثال ورکړه، په کابل کې اوس مونږ د کال تقریبا 9 میلیونه متر مکعب اوبه کولای شو چې استفاده ځینې وکړو، چې له هغه 9 میلیونه متر مکعب نه چې نن مونږ محاسبه ورته وکړه 18 میلیونه متر مکعب اوبه مونږ اخلو، متباقي محاسبات دي، ځکه چې هغه مونږ بودیجه او د امکاناتو لپاره اوس نه لرو ورته چې مونږ ورکړو. او بل دا هغه په حساب د فیصدۍ باندې وړی مونږ د افغانستان په سطح په اوسط ډول 55% وګړي اوس د پاکو اوبو ته لاسرسی لري، چې هغه په مختلفو یالو کاریزونه دي، یاله د ځمکې له لاندې لوبونه دي، خو پاکو اوبو ته. او متباقي خلک چې دي هغه نو زیاتره ډېرې ککړې اوبه یا د بیالو اوبه یا له نورو ډنډونه اوبه اخلي، چې هغه هم په حساب مختلف مرضونه او مختلف ککړتیا لري. مننه ډېر زیاته. حکیمي صاحب، د کرنې په برخه کې پوښتنه تاسو ته متوجه کو، څومره استفاده په اوبو څخه کیږي د کرنې په ډګر کې؟ ډېر مننه. اصلا په زراعت کې یا په کرهنه کې سلور عناصر دي چې ډېر زیات مهم دي د کرهنې لپاره. یو ځکه د بل اوبو ده، اوبو دي فرزن تخمونه دي او ټکنالوژي. په افغانستان کې ځکه الحمدلله کافی اندازه مځکه لرو، تقریبا 2% د موږ تاسو مځکه سي ده په افغانستان کې، دا ټول زراعتي مځکه دي. او دا 2% ساحي سي دي، ورته تخمونه مشته، څه محلي تخمونه شته دي، مثلا د خارج نه راوړل شوي دي. اوس ټکنالوژي هم که څه هم ډېر زیات پیشرفت نه ده کړې، خو ټکنالوژي هم تر یوې اندازې پورې رسېدله. د اوبو په ارتباط په افغانستان کې په زراعت کې استفاده ډېر زیات بدوي ده، او ډېر په ابتدایي شکل باندې استفاده کېږي، ډېر زیات اوبه ضایع کېږي. خصوصا د مونږ تاسو د آبیاري سیستم هغه سیستمونه نه دي چې ډېر حداقل اوبه په زراعت کې استفاده وشي او ضایعات پکې کم وي. اوس هم مونږ تاسو له بیاله استفاده کوو، هغه بیاله چې د خاورو نه جوړې شوي دي تقریبا 80% اوبه ضایع کېږي، او ډېر کم اوبه په هغه کې په زراعت کې په ډېر ابتدایي شکل باندې استفاده کېږي. هغه مونږ تاسو ګورو چې د زراعت حاصلات په افغانستان کې په هغه اندازه چې مونږ تاسو وړو نشته دی. اوس ویل کېږي شاوخوا 40% کې له خپلو اوبو نه استفاده کېږي. نه بهیر صاحب، د څښاک په برخه کې اشاره ورته وکړه چې که د ټولو اوبو یې سړی وسنجي افغانستان کې د نل له لارې خلکو ته رسي کېدی 0.4% د ټولو اوبو، خو خیر پاک اوبو ته لاسرسی لري 55% کې خلک دي چې خپلې له څاګانو د ځمکې لاندې راباسي. د کرهنې په برخه کې ویل شو 40% هم د شاوخوا نورې کرنه لګیږي. دا دغه کوم رقم چې بهیر صاحب ویلې دا عمومي فیګور ده، 40%. دا 40% معنی دا چې هم په زراعت کې هم په څښاک کې په ټولو کې 40% اوبه استفاده کوو، دا 80% نورې چې دي موږ نه استفاده نسو کولای. او لکه چې دوی ویلې دا موږ تاسو د اوبو منابع چې دي د اکثریت چې دغه نورو ملکو ته موږ همسایهګانو ته لکه ایران ته، پاکستان ته، همداسې شمالي هغه د امو دریا چې ده، تاجکستان ده، ترکمنستان، ازبکستان، قرغزستان، دوی له دې اوبو نه استفاده کوي. مګر موږ تاسو مثلا د امو دریا په ارتباط د موږ او تاسو برخه تقریبا پکې 10% ده، مګر موږ هیڅ استفاده ورته نه کوو. د ازبکستان برخه پکې 6% ده، دوی 8% ورته استفاده کوي، یعنې موږ هم دوی استفاده کوو. تاجکستان مثلا د دوی د اوبو برخه په دې هغه کې تقریبا 6% ده، د امو دریا په هغه کې، مګر دوی ډیر کم 15% استفاده کوي. معنا د دې خبرې معنا دا ده چې موږ تر اوسه پورې د خپلې اوبو نه په صحیح توګه استفاده نه ده کړې، او په آینده کلونو کې
د تیلو ځای او بنیسي او هم دا اوس کې چیرې مونږ پلان ورته ونه نیسو او خصي سیاست غوره نکو او د نړۍ د قوانینو په اساس باندې خپل همسایګارو سره اهو نکو یو به مشکل حل نکو دا مشکل حل نکو پاینده کې ډېر لوی مشکلات جوړوي او نو وسم په نړۍ کې تقریبا د یو به مشکل سي دا د سر سر موضوع د تقریبا تروریزم یا امنیت نو وسم دا غټه لنجې دی او په سر باندې دی کې د افغانستان پر اتلون کلون کې تاسو ولې دې سره زیات مخامخ ځکه ډېر گاونډي هیوادونو ته ځکه کونړ دی کدی فراو غو دی او هلمند دی او یا د شمال او بو تاسو یادونه ورته کړله بهر صاحب کده کابو کې دو دی او بو تاسو ډېر ګوري مهار کې دو ته د یار لس کلو کې ګوري مثلا ک سبا ولسم شرطه کابینه تاسو دا ریپورت وړاندې کوي څه ډول نه په کوم نظر ته ګوري څومره نه سم استفاده شوی یا څومره نه استفاده کیدای شو له سي نه د سويتري اصلا خو توس پر منګه غدی وبو مهار کدل چې هغه سرحدي وبو دي چې ترانس باونډري واټر ورته وي هغه ځانته یو انټرنیشنل قانون لري وبو چې انټرنیشنل واټر لا ورته وي په دې اړه باندې لکه جناب کیم صاحب چې ورته اشاره وکړه د هر ملک برخه معلومه ده څومره باید د هغوی برخه څومره لکه د چې اشاره وکړه د افغانستان چې مثال د امو پسین کې نته دې په سلو کې یا په دغه معیار چې هلته دي همداسې د ازبکستان شپږ ده چې اوس اته څلوېښت دوی ګټه ځینې اخلي همدورې مختلف فیصد دي چې بین المللي قانون ده د موږ توس پورې استفاده نه ده ځینې شوې په کوم ځای کې چې موږ امکانات لرو چې هغلته د اوبو سطح د ځمکې په لیول ده او کولی شي چې اوبه له هغه ځانه زراعت ته راتاو شي دی اخلي نور په کوم ځای کې چې هلته عمیق ده موږ استنادي دیوالونه یا بندونه یا هغه کوم سیستمونه چې هغه اوبه باید مهار کړي یا هغه اوبه باید راځي که چې ګټه ځینې واخیستل شي اصلا نه ده شوې دلیل یې څه ده مثلا خارجیان نه غوښتل پانګونه پکې وکړي موږ خپل پلان نه ورته درلود یا لانجې دي پکې اصلا خارجان هم نغواړي زه د بیلګې په توګه اوس موږ په نیمروز کې یوه پروژه درلودله چې تقریبا د یولسو ولایتو پروژو کې یو ولایت نیمروز شامل و چې باید موږ هلته کمال خان بند ته مې اشاره ده نه د اوبو رسونې پروژه نو هغه چې کله چې دوی پوه شو چې موږ هغه د هلمند له سینه اوبه اخلو د څښاک لپاره او هغه یو سلوسن فلتر یا یو محلي سیستم ده چې هغه باندې باید ګټه واخیستل شي دوی دغه د یولسو ولایتونه د لاس ولایتو پروژې قبول کړې او د یو ولایت چاته تدارکات هم شوی او قرارداد هم شوی او د هغه ټول وسایل او تجهیزات هم اخیستل شوي او قنداره پورې هم رسېدلي وو نړیوال بانک بند کړې پروژې همدغسې د نور انټرنیشنل دونران چې دلیل یې دا رسې په دې کې لانجره پېښېږي دوی نه غواړي ځکه اوبه مو سیاست پورې اړه لري اوبه یو سیاسي ده موضوع لکه څه رقم چې خصوصا خوږې اوبه چې هغه د څښاک اوبه دي په نړۍ کې له درې په څلورو برخو نه چې نړۍ اوبه لري اما د څښاک اوبه پکې 0.3 په سلو کې دي چې ډېر محدود دي افغانستان له نیکه برخه په همدې خزانه پروت ده افغانستان په دې خزانه ده خدا چې موږ نو شکاله لاغونه برخه واخلو لاغونه ګټه واخلو هغه وبد موږ ځین نور ملکو ته توسه پورې په کومه پیمانه چې موږ حقوق دي هغه نه دي اخیستل بل موضوع دی بودیجه د خپل کچر ته موږ سره بین المللي مرستندوی ادارې مرستونه کوي افغانستان خپل په دې لیول نه ده چې دوی وکول شي چې خپل بودیجې نه دی یو پروژه هغه کې په حساب ډیزاین کې عملي کې واخلي نو هغه پروژه اوس دا ستاسو د مثال موږ کچرته د پنشیر سینه کابل ته وبرول د کابل وب ډیره کم دي هغه موږ مطالعات کړی دي هغه کوم ډیزاینونه چې شوی څلور سو میلیونه ډالر ورته بودیجه په تور د مثال کار تنه وی پروژه ده همدا رقم د شاتوت بند چې هغه موږ اوس ډیزاین او مطالعات دی وبو د برښنا د وزارت له خوانه شوی دي چې هغه باید را وسه چې کابل ته چې د کابل وب ډیره کم دي زمکه لاندې دی او نیم میلیون نفوس لپاره کې کفایت کوي کچرته په هغه استاندارډ لکه مخکې چې ماشاءالله وکړه خو سرمایه ډیره غواړم دا از د کمال خان بند ده که نورې اوبه دي د کرهنې لپاره یا نور د ډالۍ ډم ده چې قندار کې ده چې هغه داخل کړم د هغې نه هم بل چېرته اوبه نه ځي اما هغه د کرهنې لپاره تقریبا څوارلس زره هکتار یا شاید زیات دی چې حکیمي صاحب هغه کې دقیق د کرهنې په اوبو کې معلومات لري له هغې نه باید ګټه واخلي اما له بعد مرغه هغه اوبه ځي نشي کولی چې مهار شي او نشي کولی چې تقریبا ما څو موده مخکې چې زه څو کاله په کلیو د پراختیا په وزارت کې وم کاناډا هم راغله هغه ډیزاین کړه چې 300 میلیونه ډالره سرمایه په کار ده ما سی و پروژه نیمګړې پات شو چې ورمن کار ونه کړ او نور امنیتي وزه ده ځکه چې امنیتي وزه مې وستون زده دوه نارون زړه نه کوي چې په ځکه کې سرمایه گذارو کې په اساسي پروژه باندې کارم نه کوي دوی هغه ماغه پروګرامو باندې خپل ایمرجنسي یا عاجل کومکونه ورمن نه نومې کړه چې هغه وړې وړې پروژې چیرته عمل کی هغه کومه پروژه هغه انکشافي پروژې ده چې هغه باندې هغه کې سرمایه گذاري نه کوي و درې کونړ د سین په غاړه باندې زموږ زما کې وچی سین بهيږي پاس تر زما کې وچی دی هغه د پاکستان ته ځي کیمی صاحب
کدی افغانستان د 50% کې اوبو څخه استفاده وکي، ستاسو تصور څه دی یا تحلیل مو سره ډول افغانستان کې د شی ولرو؟ د مونږ د غنمو محصولات په 15 برابر سي، د مونږ د میوجات حاصلات په ډیر زیات سي، د مونږ ټول محصولات به پس لدین څخه خپل ضرورت رافکو په منطقه کې څه میوه او څه غله او دانه سي د مونږ به په بازارو کې ډیر لوی تغییر راځي. مگر زه فکر کوم لکه سه به هیڅ وې دي او لوی بودیجی ته مرتي لري نو دا کار 50% او بوکو کابوکو په کرنې مصرف او څومره کې دی شي د یو تخميني مثال کوم ریپورت نړیوال بانک ورکړي یا آسیایی بانک ورکړي کې نه په هر صورت دا سرویګان ټول سی وی دي. منتها مهمه خبره دغه د افغانستان کې دغه سیاسي استقرار دغه تروسه پورې په دې 1300 کلو کې او مخکې لغنه هم د سی او حالت نو چې د افغانستان حکومت د دې ته بیکار سي چې د خپل پلان د سی ترتیب کې چې د دې موقعیت د سی وو سي چې نړۍ ته قناعت ورکړي چې دغه شیانو ته موږ ضرورت لرو، یعنی د یو قوي موقعیت نه دی وږي. اوس په افغانستان کې حکومت سیاسي نظام ډیر زیات ضعیف ده، ډیر زیات نور ننګونې دي چې دوی ورسره مخامخ دي، اوبه ډیر اساسي و هغه ده، مګر اوس امنیت ده، مثلا ابتدایي ضرورتونه دي، دا ټول په دې اعتبار لکه زبیر صاحب ویلې د وړې پروژې چې د خلکو د عاجل مشکلات حلې دي باندې هغه کوي. مګر تر هغه پورې چې په افغانستان کې قوي حکومت متحد حکومت سر ټول ور باندې هغې اتفاق وکړي او د پیاو آواز باندې د اوبو په مشکل باندې دوی سیاست طرحه کړي او دغه سیاست په اساس باندې ګاونډیو سره او نړیوالو سره چې دوی د نړیوال قانون هغه ساتندوی دي دوی سره موږ معامله ونه کړو دا مشکل نشي حل کړي. صحیح وخت کې د کرنې وزارت او د اوبو برېښنا وزارت یو ګډ کانفرنس او څو کلونه مخکې بي شپږو کال مخکې یو ماستر پلان د کرنې وزارت جوړ کړو، په دې باندې باس کې د اوبو په برخه کې ملک افغانستان د انرژي په برخه کې بندونه لولو جوړ کړي او برېښنا ترې تولید کړي. د 40000 میگا واټ برېښنا د تولید ظرفیت لري سي په څولوي بندونه په څولوي سندور باندې بندونه جوړ کیاو کا لکه څنګه ستاسو د کرنې برخه اشاره کړه کنیمایي جوړ کینو همدغه ستاسو خبره اوسې 15 شپږ برابر به دي افغانستان ټول محصولات د کرنې محصولات ورسره لوړ سي. افغانستان هغه وخت کې به ویل سوسي او کرنې سي واده اوس متاسفانه ورس پورې د کرنې لاړخنه وځي خارجيږي او څومره د مخ کې د کلیو پرختي وزارت ویل سي 1,13,000 د افغانستان د اوبو سرچینې وي د کاریزون او د څاګانې وي او د هغه وي چینې وي د مختلف په دې کې اوس سم نیمایي وچې سوي دي. دلیل یې وچکالي ده او که نور څه مثلا یا د ځمکې لاندې نه موږ اوبو راباسو پورټر پمپونو ژورې څاګانې ویلې دي او دې نقص کړی ده د اوبو زیرمو ته که فایده رسولي دا خو مختلف عاملونه لري چې دغه عاملونه یو خو په مجموع کې وچکالی ده چې په افغانستان کې افغانستان یو ملک ده چې هغه بهر ته لار نه لري، یو وچ ملک ده. دویمه موضوع ده تغییر د اقلیم ده چې استاد اوري رسانونه چې اقلیم مخ په ګرمېدو ده، په کال کې تقریبا یا په 2 کلو کې 0.4 درجه سانتیګرید درجه د حرارت ګرمېږي چې ملکونه ټول نور هېوادونه هغه بهرني هېوادونه که موږ او تاسو سنتي کې نه یو شاته پاتې یو خو په نور هېوادو کې سنه ډېر پرمختللی ده. فابریکې دي چې ورځ په ورځ زیاتېږي، څومره چې فابریکې زیاتېږي مغومره اقلیم تودېږي، هوا ګرمېږي او هغه هوا ډېر سخت تاثیر کوي ځکه د اوبو په تبخیر باندې هر کوم هېوادونه چې هغه یخبندونه لري د هغوی یخبندونه اوبه کېږي د اوبو سطح جګېږي، هلته د هغوی ژوند تهدید لاندې ده او کوم ملکونه چې وجې د هغو د اوبو سطح ټیټېږي چې لکه افغانستان غوندې. نو په افغانستان کې یو عامل دا ده چې بله غیر قانوني د اوبو نه ګټه اخیستنه ده. اوس په کوم ځای کې چې مثلا چینې دي څنګ کې رقابتي څاګانې ورته ژورې ښکلي دي 6 متره او 1 متره هغه اوبه هلته کش کړي اوس هغه نن چې زه اوس راتلمه په چمنې حضورې کې د موږ یو د اوبو زیرمه وه چې حتی دا موضوع ته جلاتمبر صاحب جمهور پرې ما ورسوله چې هلته تقریبا د 1,000,000 انسانانو لپاره د اوبو زیرمه ده. هغې باندې یو ترکی کمپنۍ د ښاروالۍ سره مشترکه نن بېرته دا شروع کړي دي چې رئیس صاحب جمهور فرمان ورکړه چې دا اوبه بندې کړي. د دې شاوخوا تقریبا په 2-3 کیلومتره کې د ټولو خلکو څاګانې وچې شوې دي.
ځکه اله داله چې دی وبو نه چې کله ناوړه ګټه اخیستل کېږي وبو پمپېږي دی وبو هغه شاوخوا چې چېرته دی وبو دا خو ټول په یوه ساعته اوبه روان دي لکه د ځمکې په سر چې اوبه جریان لري د ځمکې لاندې هم لري چې و ځانه هلته ژور کو ای ورته باسي او له هغه ځانه اوبه باسي هغه شاوخوا کورونه چې دي هغه چې جګ پاتې کېږي د هغوی اوبه وچېږي ځکه چې هغه ټول را جذبېږي د یوې ساعت نو دغه هم بل علت همدغه ده چې د چینو شاوخوا د کاریزو شاوخوا خلکو ژورې څاګانې ول دي د کرهنې لپاره یو وخت حکم ورکړ ولسمشر چې دا د بندې شي خو عملي کېږي نه شک نسته په کلیو کې ځکه خلک یو خدای حکومت ته حاکمیت ضعیفه ده او بل خلک هم په یو ډول مجبور دي چې کاریز او سوي ساګانی یا وهلي سره رقم دي کمخت په کراغلي کې د لزمه کې لاندې نشو برابر دي لزمه کې خو دواله ولا لري چې یو ستاتیک لیول ده یو داینامیک لیول ده ستاتیک لیول چې دا د لزمه کې لسر نه د لزمه کې ته شروع پورې دی وبوت شروع پورې دا ستاتیک لیول ده چې په دې ساته باندې تقریبا په باز ساو کې 12 متر کم ولا راغله ان وب کټه تللې ده 12 متر کټه تللې دي یو داینامیک لیول ده یو متحرک لیول ده وبو دا چې هغه خپل دی وبو کله چې وبل څونه وستل کیږي او څومره مغومره وبو باید بیرته څاته راشي چې څاپه ویلې ورکې پات شي چې هغه ته 2 متر یا 1 متر پورې شي چې هغه ډیر خطرناک ده چې که مثلا دی وی څونه دی هغه ظرفیت دی وبو دیش لتر افسانه کی او تلغه نشپتل در افسانه کی وخله اما غدا چې وبو مقدار کمیږي څومره وبو چې باید څاته بیرته راشي ته مغومره وبو باید نو باسه پمپون د لوڅیږي پمپون اسوازي بل څونه ده چې هغه کومې وبو چې مثلا څومره فلټر کېږي او د ځمکې شاوخوا چې منابع دي لغنه ورځي مغه د ساتي وبو نه منابع تقویه کېږي د ځمکې چې هغه سندونه و چی ویدي سندونه چې اوس د کابل سیند به همیش حکیمي صاحب په یاد ولري لکه د منګم چې په یاد دي د کابل پسند کې به همیش وبو روانه وي او کله چې د کابل پسند کې وبو روانه خو شاوخوا چې کورونه دي هلته څاګانې لري څاګانې ټول تغذیه کېږي او د منګه زیاتره وزه چل ستون د پروژو اکوفر چا دي وبو منبع ده یا مثلا قلعه احمد خان د بګراموی ده یا په تور د مثال افشار ده ټول د سیند په غاړه دي اوس د افشار د منګه چینی چې هغه څاګانې چې دي د پغمان له سیند هغه تغذیه کېږي د چل ستون چې دي مثلا د هغه هم دغه د کابل له سیند کېږي بیا دی اوس دغه ټول سیندونه اوس د سیندونه چې اوس د اوبو سطح ټیټېږي چې نه هم داسې دي کله چې اوبه تبخیریږي ما در طول چې تغییر د اقلیم او په څنګ دې کې چلته رقابتي ژورې څاګانې کېږي هغه په کاریزو او په چینو باندې بعد اغېزه کوي هغه اوبه وچېږي سره حکیمي صاحب د ځمکې د سر اوبو تاسو ولې صحیح په هغه ډېر سنتي شکل یا پخواني شکل باندې سي یعنی عصري سوی نه ده استعمالېږي چې ډېر کم اوبو پټي ته رسېږي نورې په لاره کې ورکېږي یا ځای کېږي اوس که د افغانستان د اوبو لګولو سیستم ته سړی وګوري هم د چښاک دپاره او هم د کرنې دپاره څه کمې استعمالېږي راتلونکي حالت څه ډول ګوري مثلا د به حساب ورته لږه خطر روان په دې شکل دوام پیدا کی او لبلې خانه د وچکالیان هم په دې شکل دوام وکي یعنی حالت بالکل بد به وسی پاینده کرونه کی او کېدې چې ډیر خلک د اوبو په خاطر نورو ځای ته وکوچيږي په هندستان کې اوس دغه ستونزه راغله چې په ځینو ایالتونو کې لکه راجستان مګر دا ډیر هغه ده چې حکومت ډیر مهم ده سوال باید قوي حکومت ولرو بیا مثلا وزارت زراعت یا وزارت آب و برق چې دوی متصدیان د دې کار دي دوی د سیاست غوره کې چې په افغانستان کې د افغانستان اتباع دا افغانان چه دی او لیاو طرف نه لبلی خوانه ده همسایگان و سره در نریوال قوارین و په اساس بندی ده اوبو ده تنظیم پر ارتباط کار بسی سه ترغه پری سه پا کم اوبو بندی مونگ دیر کار و کولیسو یعنی دوم را اوبل مزکی نه استفاده و نیسی یا و نووزی سه خدای دیونه که سه بیت دوباره آلتا ذخیره نسی اوس دی کرنی وزارت لیو چارواک سره وخت ما خبرې کوله غو ملي سي دا اند کرنی لپاره تر نیمه زیات وبو د زمکه لاندې اوس راځي کی د زمکه له سره وبوز مونږ ناسې بهيږي د زمکه لاندې را باسو سي څنګه بهیر سبوي له په مختلف ساحو کې په مختلف کچ خرچ کړي اوس دا نو ورس پورس بحران خواته کدا رحم روان خواته فل حال روان ما سي څنګه او تاسو سیاسي حالت بحران خواته روان ده اقتصادي حالت نو زراعت هم د دې برخو یو برخه ده نو دغه حالت جریان لري مو امید لرو چې راتلونکي حکومت سي او متخصص حکومت سي سم د اوبو سیاست سمي ترغه پورې څه په داخل کې او همسایګانو سره د اوبو په ارتباط سم کار وکړي د بهر ستا 13 میلیارډ متر مکعب اوبو د ځمکې لاندې دی افغانستان وو 500 د ځمکې په سر بدلون کې راځي مثلا د ځمکې لاندې کمیږي ځمکې سر ډېری کې دا حالت هم دا خو افسر د افغانستان په ساته مو ویل کنه مادر تویل چې دا نظر په ارتفاعات او نظر په دوبو منابع باندې فرق کوي تنه په کابل کې منګه اوس
فقط څالو دی وبو منبع لري پرځه کې وبو شاید شته مثلا په خیرخانه کې دزمه کې وبو لاند ډیر په سپ کچا دی جو نو ډیر په ځګه کچا دی کاولا شي هم هغه د څخا کوبنه دیغه مثلا مال ګلری یا نور ترشي یا نور هغه لري به کیمیاوي مواد یا ککړتیا یا لري چې هغه ام دا څالو را کو فارجه د منګه دی وبو د چا هم له نگاه د کیفیت هم له نگاه د کمیت چې هغه د پخانی شوروی د سفارت دروست سفارت شو خو دی هغه چاګان دی یم بګرامه کې د قلامت خان منطقه کې الته دی د لوګر د سین پغړه او پغمون کې دی او خیرخانه کې باز انفرادی صاحب چې هغه ځکه منګه دی وبو هغه لرو دا ډیر زیات مننه به حساب او حکیمی صاحب تاسو نه ډیر زیات تشکر درنو دونکو تاسو په یو بخون کې خدای سپارو.